کلی په کلی کور په کور ګرځي کلی په کلی کور په کور ګرځي وې د لالچ په هر لور ګرځي د هر یتیم په سر یې لاس یخ دی د هر غریب سره ولاړ دی مدام د هر یتیم په سر یې لاس یخ دی د هر غریب سره ولاړ دی مدام بې د لالچ خدمت پدې غرض دی راوتلی دغه چې له دې سیمې نه غربت ختم شي چې څوک چاته سوال ونه کړي چې د غریب څوک سپکاوی ونه کړي چې د غریب څوک سپکاوی ونه کړي یتیم بچی ته چې خپل حق ملو شي یو څو ظلمو خپلو کې عهد کړی د خدای دپاره راوتلي دي دا یو څو ظلمو خپلو کې عهد کړی د خدای دپاره راوتلي دي دا په خپلو سترګو مې لیدلي دي دا د بل په درد دي دردېدلي مدام د بل په غم جړېدلي مدام پردي بچی خپل بچی ګڼلی یتیم بچی خپل بچی ګڼلی او د غریب سره ولاړ دی مدام او د بېوسو ملګرتیا یې کړې او د غریب سره ولاړ دی مدام او د بېوسو ملګرتیا یې کړې د بل په حال باندې ژړا یې کړې دا د خیبر د سیمې ښه زلمي دي مونږ پرې فخر کوو دغه پښتانه زلمي دي د عبدالرحمن انسانیت ته سلام د خستمین دغه همت ته سلام ساجده ستا ستړی په ځای رادرومي ساجده ستا ستړی په ځای رادرومي اسف ستا دې صداقت ته سلام خدای به هیڅکله تاسو نه کړي بدرنګ خدای به هیڅکله تاسو نه کړي بدرنګ ځکه چې تاسو انسانیت پیژنئ ځکه چې تاسو محبت پیژنئ ځکه چې تاسو کور په کور ګرځئ زکه چې تاسو انسانیت پیژنئ ځکه چې تاسو محبت پیژنئ ځکه چې تاسو کور په کور ګرځئ ځکه چې تاسو په هر لور ګرځئ ځکه چې تاسو کې احساس شته دی ځکه چې تاسو کې احساس شته دی بس په آخر کې دا ټپه کومه بس په آخر کې دا ټپه کومه څوک چې د چا په دعا رنګ وي کدی بدرنګ خدای نه بدرنګ وینا کدی بدرنګ خدای نه بدرنګ وینا د جمرود ویلفر فاونډیشن ته دغه نظم په پښتنه مینه ډالې